بخير جوړ ابي زانه وعليكم السلام، څنګه چل دی برو جوړي؟ شو کر دی پر کامرا مې لاس نیولی و ولی تین جون سر ناراضي کندار کې هم وم ته دین جون سر ناراضي و ما ته دین جون سر ناراضي افرین سمه ده برو سمه ده چې درته وایم یو څو د نیټه په به سره وایو که چې زړه دي سمه ده وی برو بس نن زما هم لږ زړه خپه دی وایي ورې وی وی په دواړو به وایو سمه ده راځه که ما ته عزه وې زه هم در سره وایم خو ته یې ووایه صحیح ده زه ووایه ووایه ټپه دې ووایه ټپې دې ووایه او یا مار جی لاس پلاس کی راکا آدھا لاس نی وی بچی در دیر یاد واما خلگو زڑے یاری تازا کڑے آزما پنوی یاری مور و لگے دانا او کا یارا نرا سر ناکڑے آدم را خوایا چی میں اندر بانجی آما پر سپین بار خوجی لڑم بوخرا آج دا اوجه پا پن ما در سمچ جگاما او دا وی اولاد از را دا پارا آزا زوٹا پیا پا پر ما یشور دا وایا ما سترگی خدا ورکڑی خدایا آدا کجبانو یا پا زرگر جوڑ کڑی جینا زلپی جی شان نکڑی پوری شابان جی زلپی جی شان نکڑی پوری شابان جی او خاوری بواڑوی پرما پرما بان جی آ خاوری بواڑوی پرما پرما بان جی او زلپی جی شان نکڑی پوری شابان جی زلپی جی شان نکڑی پوری شابان بانجی واج نور زای خلاش وندای دی اپا دا شایستو یارانو دیر پاخر کوی نا پر زنگان رات بی دست بی آ وقت دا مکتب دی غیر آزیر بسی امیانا من یک نظر نمان میدانی یارانو یارانو دې سم کپچا ماري قسم دې دغه دې کوګ را کوک شي والله جنت ترې چل جوړ کړې دې کپچا ماري دې سي ای چمبي ته دې ولا په مام ګرانه مام ګرانه مو دې بلا دې ورسو شروع سلام علیکم سلام لوی دوستانو یچ یار ندن کولا د چا پخلا بدی جواب راکنے ہونا یاری خو تاکڑا ما خو نکڑا اس چلنڈ پری کوی جڑا رزینا راشد یار تا پوستی وکا پسرک ناسته پسر خاوری باند وینا مڑا بس لرے گا یار زڑے کی میں زور نشتے قسم نے اے زرگر دا سی امیل راکا حالی لا خپا دے بی تیز پخلا کا واما دغرا پسر کی دکان جوڑ کا آزا باپا زورا کی را کاندر پورتا کاما اے میں مورے پیلٹر خورے نکسل دا آلا
نقصان پر ریگو کچا کی مانو نوڑینا یار زرگرا دکاندارا امیر میرا کلی لاز بخلا کواما علما پکانو ولی گل وجبه او دسترگو گاٹے میں خوشی شیو لیلا دارن جی ولی زیڑ دا جانانا قربا ملا ரிஷ்டே பேரன் அது மேதான் போதே.